బిస్మిల్లాహిర్ రహ్మానిర్ రహీమ్. అస్సలాము అలైకుమ్ మై డియర్ స్టూడెంట్స్. నన్ నంబర్ టాపిక్ పై ఇన్షాల్లా డిస్కస్కో. ద ఫస్ట్ ఇయర్ ద బయాలజీ అనేది చినిమిది ఫ్రియాన్ ఫ్రియాన్ నా అనేది ఖబర్ కోరు నమ్మకి తాసు తుదా ఖబర్ కోమ్ జిగురి ద చాప్టర్ ద వైరస్ బారక రవాన్ దే ముంగ ద వైరస్ బారక ఖబర్ కర చిదా టూల్ నోర్ కోట మతలబ్ ఇన్ఫెక్షియస్ ఇన్ఫెక్షన్ లకోల వాలయో సీజ్ ద క్లియర్ ముంగ తను జాందార్ విషన్ బేజాన్ దగి పోజ మతస్ పోయ కడి نګور دغه وایرس چې کوم دی دغه وایرس چې کوم د ټول ورکوټ اسیز دی او ها انفیکشن لګی نو دغه کې کم از کم دوه شی نو لازمی او هغه تاسو په تر هغه شی لري پاره کې یو دا کیپ سیټی کم از کم دا په کې او د دې کې بدن د جینیټک میټیریال ډی این ای یا آر این ای دا په کې لازمی وي نو دلته کې چوزا کوم فریان نه فریان دا فریان هم انفیکشن لګول شي دې لګو کوری دی ډیفینیشن دا It is a infectious protein particle. Infectious protein particle. That is lazimi ke that can cause chida laga wali shi special laga wali shi neurodegenerative disease. Da kam priyan chide da is among sa yo asal ki yo protein hi protein pare jata se bya koi hukum aw da protein razi aw zamung chi kam nervous system de nervous system ki neuro نیرو ڈیجنریٹو ڈیزیز نیرو ڈیجنریٹو ڈیزیز ہے تو اس سے کم زموں سا زمین نروی سسٹم میں دیکھو گوئی دا زموں سا نروی سسٹم دے دیکھتا نروی سسٹم کی دا پتہ رہا یہ پر کہ برینی سپائنل کارڈ دیتا مانگ پر شریک مانے ہو سنٹرل نروی سسٹم او بل سی این ایس او بل پی این ایس یہ کہنا پی این ایس پیریپرل نروی سسٹم نگورا پا سنٹرل نروی سسٹم کی دا دیماغ دن دے پا دی دیماغ کی تاستو پتر بدی کی خولی گئی سو شیر خولی گئی سپوز ما دا خولی را آغستن نو دا فریان پروٹین نیر دا فریان دا زمان سا زمان دا دا نروی سسٹم کی دا برین دا چکم خولی ری دا خرابی دا تبو برباد کی نو ذکر دا دیل وجن دی فریان نو وجن بیا زمان پا جزم کی مختلف بیماریان دی لگی دا ګور دا برین دی د دې نه دا ما خولیا را وغیستا او د دې خولیا چې کوم دا سیل میمبرین دی دا سیل میمبرین زنه د لګ زوم کوم سپوز دا موږ دا سیل میمبرین ما زوم کوم ټیک دا نو په دې کې تل د کی یو نارمل پروتین نارمل بس هغه ته موږ وایو فریان د دې نه مخکې ساينټیسټ کوي دا یا ساتي دې دا دې کې منل ګورو د دې نه مخکې ساينټیسټ په ټینشن کې چیرې دا کم فریان ډیزیز یا دې چې اتار سوایو دا دې خو دې ویل چې دا چې دا سشی نے کی رقم پروٹین ہے انفیکشن پروٹین پارٹیکل نا ٹھیک تھا جو دی سوچ کے پریشان ہو چاہے دیکھ پل ریپلیکیشن سنگ کے دیکھ پل نسل سنگ بڑھا ہوئی حالانکہ داخل لیونگ تھنگ نہ دے ٹائم کے گنم دیکھیے نیوکلک ایسڈ نیچتے نیوکلک ایسڈ مطلب ڈی این اے آر این اے پتی پتی پریان پروٹین کی نو نو دیو اریان چې دیو څنګه خپل ریپلیکیشن کوي نو دیو روستو بیا به دی خبر باندې ورسیدا چې دا زمونږ په سیل میمبرین کې د دماغ چې کوم خولي دی د برین په هغه خولي کې چې کوم سیل میمبرین نه په هغه سیل میمبرین کې نارمل زموږ سره یو پروتین فروت دی هغه پروتین کې میوټیشن راشي چینج پکې راشي د څه د وجې نه هغه چینج راشي نو دیو کوم خپل نارمل کوم شکل دی هغه شکل بدل کی او بل شکل دی جوړ کی نو دغه شي دغه چې کوم پرس کې دا پروتینو د خپل شکل سره داسې جوړ کړي داسې دا نارمل پروتین د خپل شکل د څه وجې نه بدل کو دا شکل جوړ کو نو ګوره د دې نارمل پروتین بدل د ټیک ټاک سره کارو او دا غي کار ساينټیسټ وایي چې سیل میچوریشن کې کارو کې سیل میچوریشن او د سیل میچوریشن علاوه دی بلم کار کې چې کم نر امپلس جوړیږي نو په نر امپلس کې د دې پروتین کار دی دوه قسمه لکه کارونه کوي سیل میچوریشن ایز ویل ایز نرو امپلس نو چې کله د دې خپل شکل بدل کو نو پروتین چې کله خپل شکل بدل نو بیا هغه کار نشي کولای نو دې شکل ته نو اوس دغه کار نشي کولای نو نرو امپلس کې کار اور کولای شي نو په سیل میچوریشن کې کار اور کولای شي دا پروتین نه او دا پس یو پزول غوندې کې کار دلته کوي نو دې د وجه نه به دا خوري چې کومې دا برور خرابي اخرې کې به دا خولې مړې شي سیل ډېت پکې او سیل خو بیا یو نه ډېر شي دي نو چې ډېر شي خولې مړې شي مطلب په برین کې ټیشو مړ شو کنه ټیشو نو چې دا ټیشو په برین کې مړ شي نو دې د وجه نه بیا د یو میمل یا د یو انسان په جسم کې ډېر مختلفې بیماریاں پیدا کیږي لکه دلته کې دا بریان بیماری نه ده دا سل کی په انیملز کی بیا په میملز کی زیات تر میملز او میملز ته پیژنې میملز ته وی چې په وجود یو وختې کم از کم خپل وجود ته پیمل شو دا ور کوي او د دې ماشوم په خېټه کې دنده پیدا کی د
دس از میمل نو په میمل کې ډیر زیات دي بیماریاں دي نو پیدا کی نو میکانیزم دا کوم میکانیزم دی لکه پرس کې دا موږ سې نروس سیستم دی نروس سیستم کې کومه دماغ چې دی دا دماغ د یو خلیه ده د یو خلیه سل میمبرین نه په دې سل میمبرین باندې زوم کو په دې کې نارمل پروتین وی او هغه پروتین نوم دی پریان بیا ساتي چې پریان او نارمل پروتین موږ په شو کو په پی آر پی سی باندې د پی آر نه فریان د پی نه پروټین او د سی نه سل سلو ته کا کامر دی نو سل پروټین چې کوم دی هغه تم فریان وایو نو په دې کې چې کله میوټیشن په دې پروټین کې راغی او شکل یې بدل کړ نو دغه ته بیا مونږه پی آر پی چې کوم بیماری لا بدل لګوم دلته کې وسه ایس سی زلګوم ایس سی اسکریپیدا دا په کډو کې بیماری و نه دی فریان د وزن لګیدا نو دا نارمل پروټین بیا پی آر پی ایس سی تا وایي ګوره اوس صدا خبر یاد ساتي کله چې دا پروټین چې کله دی پزول شکل تا وو نو بیا د سیسه په نامه نظم په جسم مشته چې دا پروټین واپس راوړي دی نارمل تا او که واپس نارمل تا نه راوړي نو بیا به هغه ختمي هغه سو ختمي هغه یو انزایم دی دا هغه انزایم دی پروټیاز دا پروټیاز انزایم به دا کوم چې پروټین خپل شکل بدل شي میوټیشن پکې راشي نو هغه به ختمي نو د دې پروټین د دې پروټیاز انزایم په دې پروټین باندې هیڅ سوس نه رسي ډیر زیات بدماش او ډیر زیات پزول غوندې کې پروټین نه ناکاره لکه دا پروټیاز انزایم دا پروټین د جسم نه نشي ختمولای نو چې نشي ختمولای نو دلته کې اوس دا مسله جوړي مسله دا جوړي چې دا اوس موږ سه اب نارمل پروټین پر اساس دا زبردست شکل کې جوړ کم نو دا اوس زید نور نارمل پروټین سره به دا تعلق جوړي دې د نارمل پروټین سره تعلق جوړ کو نو دلته کې زموږ سره دا یم خراب کوم دا خراب او د خپل شکل هم بدل ګدام خراب کوم په دې مثال د سیده لکه پرس که زمون پرس کې وکړې په کلی کې پوډوري کاست تر هغه ټیکول کوشش کیا خونه ټیکي کنه پرس که موږ د دې پروټیاز انزایم باندې د ټیکول کوشش کړو ټیک شي خو د په دې باندې سوس نور ځان ټیکي چې واپس نارمل شي نو دا بیا دومره خطرناک حالت لاشي چې دا د پوډوري کاست بیا یا سیګریټي کاست نور کسان په بد ځان سره اړي نو دا شان زمون سره په دې خلیه کې نور پروټین هم نارمل پروټین دی نو دا اب نارمل پروټین چې کوم دی دا به دا نور پروټین خپل ځان سره زیاتی نور سره تعلق جوړي جوړي هغه به اب نارمل کې وجه دا چې دی به بانډینګ جوړي لکه دا اب نارمل پروټین د سره بانډ جوړ کو نو دا د شکل خو په یو خاص بانډینګ باندې لګا نه تاسو ته ما په فرست ایئر په بایولوژي دا په فرست ایئر بایولوژي دا پروټین څنګه خپل شکل په خاطر ساتي یو خاص بانډ جوړي دا ومنځ کې نو د چې د سره بانډ جوړ کو دا بانډ کې د زور مور واغس نو شکل د دې پروټین هم بدل شو نو دم شکل بدل کو د سی بیا دا په زیاده نورو پروټین سره بانډونه جوړ نو ټول نارمل پروټین به خرابېږي دغه خرابې دوه د وجه نه بازمو سره په برین کې سپونج لایک سټرکچر جوړ شي لکه داسې سپونج لایک داسې اوبلن اوبلن او بیکاره شان دماغ به لکه سټرکچر بدل کړي دماغ به خراب شي پس د وجه نه د دې پریان پروټین د وجه نه نو چې کله بیا زموږ دماغ د یو میمل دماغ خراب شو مطلب هغه کې ډی جنریشن روان دی کنه ډی جنریټیو ډیزیز نو چې ډی جنریشن پکې روانه لکه دماغ کې ورو ورو خولي مري خرابې نو د دغه دماغ او د خولي نه مړ کېدو د وجه نه په میمز کې ماته سوې چې ډېرې بیماری نه پکې راځي نو ډیزیز کې ایو ډیزیز ده چې سکریپی بیماری ده د ګړو د ګړو نارس کې مساله راشي نو دا سکریپی بیماری بلې او بل میټ کاو غوام لیونی کې دي چې د غوا په مزغو کې دماغ کې د قفراسیس کې دغه میکانیزم کې او غوا کې بیا مختلف مسالې راشي دا خو شوې زموږ سره د دغه بیماری یعنی د عام میمز د دې علاوه بیا د هیومن بیماری اندر راشي هیومن په هیومن کې هم د دې نه ډېرې زیاتې بیماری اندر لګي ګوره د انسانانو په بیماریان کې یو بیماری ده سی جے ڈی کرول سپیلڈ جیکب ڈیزیز دا یو بیماری ده چې دا ڈی جنریټیو ڈیزیز ده کلیئر ده ڈی جنریټیو ڈیزیز مطلب دا ده نیرو ڈی جنریټیو ګوره د نیورانو دماغ چې کوم نیوران دي هغه به ڈی جنریټ کیږي نو سی جے ڈی دا زموږ یو نیرو ڈی جنریټیو ڈیزیز ده لکه دي کې دماغ خراب شوی دي او بل جی ایس ایس چارٹس مین سٹراوسلر شین کردا بل یو بیماری ده د انسانانو کې ده هیومن ها زل ده کې اوس ده هیومن خبر کوم په هیومن کې دا بیماری لګي او بل له اف اف آی فیټل فیمیل انسومنیا انسومنیا څه ته وایي چې چاله خوب نه ورځي په دې سره تاسو بیا خبر نه او بل له الفر سندروم بل یو بیماری ده
نګوري د دې بيماريانو دا کم 1 2 3 4 د انسانانو کې دا کم 4 بيماريانه د دې فریان د وجنه لګي د فریان د وجنه فریان په میکانیزم باندې تاسو پېښ وي نور دې په شریک باندې سا علامات ګوري د سیمټمز مبارک ز تاسو خبرو کوم دې خو اوله سیمټمز راخار کیږي نو د دې اوله سیمټمز نه راخار کیږي کم اس کم یو ډیکېډ نه یو ډیکېډ 10 سال خو په دا لګي لکه پرس کا وز دا یو کس دی او د پسیل ممبرین کې نارمل پروتین کنورت شو ایب نارمل پروتین تا لکه په نن تاریخ باندې کم اس کم لس کال بعد 10 10 ایئرز بعد او د کی کم اس کم علامت راخاره کیږي پچا کی 20 سال بعد پچا کی 30 پچا کی 40 پچا کی 50 سال بعد دا علامات راخاره کیږي شي خو چې کله علامات راخاره شو سیمټمز افیر شو نو په 1 ایئر کې دنده دنده بد دغه کس ډیت لازمی دغه خامخام کی چې د فریان د وجنه کولید او دا علامات راخاره شو په یو مریض کې نو ډیت کنفرم دی بیا بمبري کلیئر دینا د دې اوس دې علامات سری لکه سیمټمز دې سری ګوره کنټرول لاس اف کنټرول سیستم د دې زمو ټول سیستم د جسم سمره سیستم د اچانک کنټرول لې د برین نه کنټرول لې په برین کې د پریان پروتین د وجنه مسله پیدا شو د پروتین د دې پروتین د وجنه رو د خولي مړي کې مړي او ټي جنریشن روان دي زمو د جسم ټول سیستم بګړوړي لاس اف موټر کنټرول ټول سسٹم خراب ڈیمینشیا ڈیمینشیا ہوئے بولنے کی بیماری ڈیمینشیا کی با یو مریض تا پرنے خبر نن نہ یاد دعوا پدی بیماری کی دا علامات ہی متاثر ویل چھ پدی سلور بیماریاں علامات تقریبا یو شان دی دا کامن سمپٹمز دی سلور بیماریاں نوں دی کلیئر او بل لے کوارڈینیشن ڈسفنکشن کوارڈینیشن ڈسفنکشن دی تے ہوئی تے کہ زما دا لاس دا نارمل تراون دس از نارمل کوارڈینیشن مالس پل خلیلا یا سر یا محل راول نو پدی پدی بیمارو کی د کوارڈینیشن مم ٹھیک نہیں لگا لاس بعد خلی بس دے چرت دسی سائٹ زی سائٹ نو کوارڈینیشن سسٹم مم تے خرابی بیہیوریل چینج دب سر بیوقوف لیونو دماغ دی دماغ خراب شنو اٹ مینس چلے ونے گانا بیہیوریل چینج ریویو داخل کچھ چینج نارمل ریویو بنائی اور برین ڈیمیج دب سر دماغ رو رو ڈیمیج کی گانا خراب شو گانا رو رو سیل ڈیتھ روان دے ہولی رو رمنی کی نو چی برین ڈیمیج کی نو آخر نے اینڈ ویسے ڈیتھ دیگه به انسان مرکه دیم شی نو دغه خوشو زمو سره د فریان دغه سو بیماریانی او دی بیمارین ماته ست په شریک باندې ټوټل د علامات ویل ګوره موږ اوس د فریان دا کوم بیماریان شي دا دیو مل سنگ د لګر ترانسمیشن دی دا خبره کوم ګوره اوله خبره خو به زای فرست چې دا کوم پروتین دا پروتین په دې کې برازي میوټیشن سبب کې راځي میوټیشن چې میوټیشن پکې راغلا میوټیشن چې پکې نه راغلا دا چاته نه لګي چې دې کې میوټیشن راغلی لکه دې پروټین خپل شکل بدل کړو دې ته نو چې دې کې دا پروټین شکل بدل کړو په دې کې دا پروټین رو رو سیوا کی سیوا کی نو لکه پرس کې دا چرته په غوایا غړې بيزا کې دا میوټیشن راغی او دا غوایا غړې بيزا یو انسان د دې غوښ خوړم کلیئر نو دا پروټین د تتلې شي او د کې دا بيماریانو کې بيماری ولګي شي دا د یو بل یو سپیشیز نه بل سپیشیز ته دا ترانسفر کېدی شي دا غي وجه دا ده چې یو ځناور د بل ځناور یا د انسان د نور ځناور د فریان پروتین دی دا د دې دومره زیات ټیپرس نشته دومره زیات دی بل بدل نه دی نو دا د نه د تا غوښتې شي نو لګه دا لیونه غوا او ګړو بيزو غوخه خوراک نه دی په کار ځکه چې دا پروتین دی دا غوښتې شو دا پروتین دی دلې شو په دې کې دا مسلې سی جی ڈی جی ایس ایس ایف ایف آی الپر سندروم دا کاس کول شي دی سی جے ڈی او جی ایس ایس او پدی الپر سنڈروم د دی علامات یو شنه دل دی پکې دی انسوم نه ټیکه تل ګور انسوم نه بیو خوابې ته وي مطلب چې خوب نور دی نو دا د سی چلی چې کوم دماغ دی په دماغ کې وي سره چې هغه سات مونږ غوي تل مس سو شو ته وي پرس کې دا غته تل مس لا کړدا نو دا تل مس کې دا ډی جنریشن شروع شي دی پریاند وجنه نو ګور دی تل مس ته وجنه ستا خوب برابر خوب د چا نه برابر دی تل مس نه نو زمونږ تلمس پرس کې د یو انسان تلمس خراب شي نو هغه بیا د خوب هغه ډیسټرب نو دغه انسوم نسوم د پټل کې دی شي پټل چې دی په خوابې د وژنې یو انسان مړ کې دی هم شي نو دا شوی د فریان په اړه خبرې دا یو انفیکشن پروتین پارټیکل دی
چې زموږ په دماغ کې نارمل پروتین هغه نارمل پروتین د سوج نه خپل شکل بدل کی چې شکل بدل شي نو زموږ جسم کې د سي پینامي نه د کاروایی کی چې دا پروتین واپس نارمل تر شي او کنده راځي نو د پروتیاز انزایم په مدد سره دا پروتین ډیسټروای شي ختم شي مکمل ختم شي خو دا پروتین چې کله شکل بدل کو دا ډیر سخت پروتین دی دا پروتین په پروتیاز انزایم باندې ختمي نو دا خپل ځان سره نور پروتین هم خرابوي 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 نو خولې د وجنې مړ کېدی شي چې مړ شي نو داسې په یو خولې نه ډېر شی مړ کېږي چې ډېر شی مړ شي نو دغې د وجنې زموږ په دماغ کې یا په نیرو ډیجنریشن ډیزیز جوړ شي دا هغې نه بیا په میمنس کې مختلف لکه شي په غواګانو کې هم دغه بیماری لګېدی شي او په انسانانو کې دا بیماری نه لګېدی شي نو زه امید کوم چې تاسو په دې پوه شئ انشاءالله په نیکسټ ټاپک په ویریاډ کې ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.